ما ده وخ مغل دل نه جاني وا ما ده دور دور غمل نه جاني ما نا جانني ما نا جانني ما وقت تارا تپی غور پیکا پیکا مکوا اخیر پختون یمازا اخیر پختون یمازا. بسم الله الرحمن الرحیم. جی کتن کو ز مبشر جان سبزه متاسګور زلن ټیلی ویژن زلن خاغ ششاره چټولی نړی تا د پختون غاغه आवाज وړاندې کوي. نن پدی لڑکے را سارا تکڑا ملگرے دڑاگے کلی باشندہ سردار خان جب نامے یار سڑے پی جنی خو دا زندگی رخ یہ لگ خپل ڈائریکشن چینج کرے دے خو دن دن نہ دکی منگ آغا صلاحیت اوی نو چی کم ٹیلنٹ دکی دن نہ پروت تے اگر آ برسی رکو اگر دنیا تا وروخیو رازی چی سردار او پختو. سردار خان جی د خپل ٹیلنٹ دنیا تا نن لوانے کا نو بزبا دی تا یو غزل او پروبائی بو دوڑا نے کما خالی او ارو بھائی احمدین طالب دا دا یو پختن کوم جی جی پو رباب یا پو سیتار باندې تر کم حد پوی نو پاگے ہم استادان او تیرشی یو خوب سولا کسنگ جرا خبر تا سوکڑا نمون تے مہڑو لے او ٹیم را سر نہیں نہ وہ مزگاری ہو نم کاری او اگر وہ تیرے جی کا نا ٹیم واڑی کتہ دیکھ پلی دنیا تا بیا واپس راشی استاد سس کمی وی نو اگر وہ مبشر جانا زما خوخرا بولی نا او دا ٹول مر گئی رہتا ہوئی چی یارا تو لکا زمون روک شوی او مونگو غوار جی تا مونگ سرائی خوشحالی گی او دی پہ لکا مشغولی گی ہوئے بالکل مکانا نو دیو کافر دا پارا بم تتا چیارا دے دے خدای مثال پدے دا کہ راواڑی کنا دے او کاپر دا پارا خدا خدا مسلمان او دا مسلمان دا پارا خو بیال رڑی غورکا دا خبر نه چیو پدے را لڑ چولے ا خپل صلاحیت را برسی رکا وقت نه ډیر نه بل وہ گورا چھزڑا میں کلم نہ دے دیول صبر کلا ایک تمر ہم نہ دے ما بلو دو او شب میں تپسی جڑا دا او دیول رنگ دے دا بورا سر سم نہ دے ماویل وہ میں سادشک پزل بلے گی دیویل بھی جڑا چامونتے گل پام نہ دے ماویل کلا بپا ماں مہرو کرم شی دیویل کت ملا خیال دا کرم نہ دے ما بل وسا مست اد در قسم خوڑا او دی ویل اس باور میں سا پک قسم نہ دے ما ول نو ما احمد طالب سے یاخ دے دی ویل کڑے دل اسے د یمن نہ دے وقت د خدے د پارا وقت د خدای د پارا
د یو غلام وند سلوک زما سره مکوا اخیر پختون یما زو اخیر پختون یما زو درته مینت کوما درته مینت کوما د یو غلام وند سلوک زما سره مکوا اخیر پختون یما زو اخیر پختون یما زو ما دهر وخ مغلی دلے نجانی ما ما دهر دور دور زغملے نجانی ما نا جانني ما نا جانني ما وقت تارا تپي ور پيكا پيكا مكوا اخير پختون يما زا اخير پختون يما زا وقت دخده دپارا وقت دخده دپارا تا يو غلام غل دست لکو زما سرا مكوا اخير پختون يما زا اخير پختون يما زا درت منت کبو ما درت منت کبو ما د یو غلام غوند سلوک زما سره مکوا اخیر پختون یما ز تر ر ر ر ن ر ر ن ن ن ن هو زپ جا کی خاندی دیشم جوان دل پی جنما ڈنگ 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 پمات وزر ہوول وتیشم جوندن پی جنم جوندن پی جنم جوندن پی جنم زبدی ماتا کم خونا ور نشپا مکاوا اخیر پختون یما زو اخیر پختون یما زو وقت دخده دپارا وخت د خدای د پارا ته یو غلام غوند سلوک زما سره مکوا اخیر پختون یما زو اخیر پختون یما زو دا ډیر د غلکا اوس نساستا او نو اواستا او نو هغه مرګلی شته ان شاء الله توکو دا پروګرام مونږ د دې لپاره وکړو خو چې دا مرګلی د تور لرا غون شي ټیک ده نو ان شاء الله تعالی چې دا به مدیر لپاره یو ډالۍ او د مبشر جان بای دپاره د ټولو کتونکو دپاره د ټولو کتونکو دپاره د ټولو مسافر رونو دپاره کم چې په سعودي او دوبه کې یو کشر رور مې عمان کې ری ډېر یاران دي ټول مې یاران دي لکه رونه چې دي نو بس یوسف تی دي پزلې مین دي او بلا رونه مې ټول کنه لکه اختر مې ری او نور خان دي باچا شو سوک سوک حامد شو گوڑا شو او خب دا ٹول لکا پر ہند اقبال اقبال شاہ دا ٹول چکم دے نو شوکتے رے او دشمیر ندی اللہ دے گل دری او ٹول خواد و عباد و خوشا رو کتن کو داور اصراف ننے پروگرام کے سردار خان چی دا چا تعلق دا ڈاگے سیمی سر دے د دې صلاحیت مو او پختو د دې دنه چې کم ټیلنٹ پروت ته هغه دنیا ته را برسېره کو د دې نور زندگی چې آیا په کومو کړپېچنو حالاتو کې د دې ژوند گزران روان دي ما اشاره وکړلې هغه خبر طرف ته انمونه ما په خلو باندې اصل ځکه نوې ځوانه نوې کول هغه به ګوري نه هغه نمونه زنا غسل غواړم خو سردار چې کوم دی یو خود ژوند طرف ته اشاره وکړي چې زه یو خود ژوند غواړم زه فرسکونه زندگی غواړم نو ستاسو په دغه باندې به سټرګل باندې به کوششونه باندې به انشاءالله د دغه زندگی ته راځي او د دې آواز نه به خوندونه او مزې اخلو جی کتونکو د وسره زمونږ د پروګرام وخت سر ترسی د کیمرې شاته را سر ادریس خان ناست د دې یو جهان مننه کو انشاءالله د نو پروګرام سره بیا زیږم اجازه تخلم دل ویل افامان جی کتن کو تاسو ګورئ د زلن ٹی وی ٹیسٹ ٹرانسمیشن او د سر په تاسو ګورئ زلن ٹی وی مهمه خبره سو کیپ واچنګ زلن ٹی وی